Rawal view sen mai do lake view ha lake view la rawal view Saqib Khan ye ukulo kana dare der zabardast khan ha dera mazay ta pas chray no rogh lo gozoila fresh bolu as tarta wa ya la kemra tola yarta wa wa tange chalwa yare der zabardast mazay ukla la boy cham ke holak busy ho mas pe khin la pas farigh shi ko se blam request ko che mung da park la boza te mo Saqib dwo khwaish pas ala de khoshal ri rawdul odera kha mazay ukla za pakhla der waqt pas rogh la college life ki among studenton who kui college ke da usman shaw da shul da notole mo class fellow da tole mung sar rogli no mung pa da mari ki waja gadam kdiwa he mung sar azani malgiri lik aswalihin shura mung sar ko chibi mu wali u ayal ta ke khal ko chunki college life bas pa kyar sangi halat rzi no bia mung da park la roku shu da ke mung ta pate mate ka ole kana polo malgiri wala zaka chi bas halak mon sar se clash u malgiri usman shaw da normal malgiri pe kui da se der malgiri غلیو زیم قاضی محمد رؤوف افریدی رائے رسرا محترم او چکار وہو دل دگی دراول ڈیم اچ کما وسرا پارک تئی لیک ویو پارک خادم بینده خادم بیت مود د خپل ولا روشه ناسی خادم بی المخوم ٹیم دای او مون پوا توکیو اکثر چکل مون یو زویل نو زو ویڈیو ویایو اوس پوا توکیو نو ولدا هم ته د خپل خیالات اظهار وکړلو څنګه تا ولا کېدلو ډیر وخت پس مې شاید راغلی یاره ډیر ټایم شو تقریبا چې کالج لایف کې هم ختم کې راغلی هم او بیا نه هم راغلی ډیر تقریبا ډیر ټایم وشولو نو ډیر ښه مزه وکړه ډیر ښه مې انجوای کړو کول سی به مرسراو او غینې له واچ کوم دی کا Saqib وز په خپل نو ډیر ښه مزه وکړه او بل داسې مزدیګار کې ضروري نه روچې داسې پارک لسړې لوړ شي لکه اوس موږ اسلام آباد کې لاندې سره وو پویدا مو چا تکړه چرغلو وسی څه کچته جوړ کړه موږ دی پوره دی په مې ضروري نه روچې ره مطلب داسې غاټ پارک موږ چونګې ذکر غلو چې لاندې سره پاتې کېدو بس راغلو او خپل پویدا مته اوچا تکړه څوک چې په کم ځکه هم دی چې تم دی موږ ویني کې سیمو ور وی په کور چې هغه او ملته کې هغه سره نږدې کوم پارک وی کوم دی ریفریشمنت دی پوره نو مو ذکر کې دا ډېر ضروري ځکه چې موجوده کوم دور دی ټینشن دی د سوچ دی د فکر دی او د ټینشن نه بغیر بل خبره خوشتانه کا چیرته کې نه او چته کې په کوم مجلس کې کې نه هغه د ټینشن ډکه خبره وکا ا د سیاست خبره وی او کا ا د خپل ماشي حالت خبره وی بل پستول دغه خبره دی بغیر د وجه نه مزګر کې لګو نه ذهني سکون دی پوره ډیر ضروری دی نو ملګری کوزي صاحب هم نه روسره کوزي صاحب چلای دی مونږ یو ډیر موست سینیئر جرنالیسټ دی نن یې چکاروم والو لګم ستړی یم کړل دای خود مره نه ګرځيږي تو سره خو پاته او چې ملګری کوزي پی جانو نو کوزي به یا نوست وی او چې کینی کنا نو بل شي وی کوزي گیم گیم یې کیندی کریش وی کوزي سب څنګه تا ولګېدل لګه فرصت ته ملاو شو کیندی کریش نه اول خو به ځای ته ان سینیئر سینیئر ټکای کوي خو سینیئر ټکای د کاولو کنا د ځنه خلکو به ګوره د فردشمنی شي اے کنا خو هغه کې رسې د لایټ کای دا کنا الله به خیر کی اے خو بس ډیر خب انجوای کړلو لکه څنګه خادم بای خبر او کړل چې کم از کم مزدیګار یا سبي ټینګ کې
غاٹ پرکونا کنوی خو نجدی چی کم داسے پرکونا وی سڑای گرزی گی لگ ورزشو کی صحت تے پرم خوی بدنم چست وی وسرا بل نن سبا خو ٹول سہولیات تی اگا مشاکت اگا کورونا غشتا رینا چی خلق تے ناغو کی خو چی کم داسے خلق وی لگا خریو کے پاتے کی گی اگا کے پاتے کی گی اگا نوست وی اگا ٹول سہولیات وی تا ملو وی نو اگو اللہ پکور دی چی کم از کم سبی وی گئی گنٹا یو نیما گنٹا ضروری ہے.